السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو د نوی ویډیو سره یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضرم چې د انتظار هغه غړی ختم شي د کتونکو د فاره د بریکینګ نیوز ورځی شروع شي ورې د کتونکو د فاره د بریکینګ نیوز ورځی دا شروع شي چې د سو فلمونه به اوس ټریلرې یعنی پروموګانې ټیزرې د سونګ اوم د ټریلر هغه به ریلیز کیږي نن چې د کوم فلم فسټ لوک یعنی فسټ پرومو یعنی فسټ ټیزر هغه لانچ شوی دی ریلیز شوی دی په سوشل میډیا باندې هغه ډیر زیات گردش کوي روان دی چونکې بیګا نهه بجې باندې دغه اپلوډ شوی دی چونکې ټایم بیګا د کمی د لاسه دغه ویډیو ستاسو سره ما شریک نه کړل نن چربان کې د دغه په حواله زه د کتونکو سره خبرې اترې کوم او دغه یو څو خبرې ورسره کوم چې آیا کتونکو ته به دغه پرومو یعنې دغه فسټ لوک دغه فسټ ټیزر څنګه لګېدلی نو ویډیو راسترڼه پورې وګورئ چینل چانی سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت میلاویږي خرازو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو د فسټ لوک خبره چې موږ کوله پېښور زما دی ها جی بالکل هم د دغه فسټ پرومو یعنی فسټ لوک داغه چې کوم ریلیز شو لینک په داغه په ډیسکریپشن کې موجود وره چې فسټ لوک په یوټیوب کې ډیرو چینلو کې د سیمین چینل نن د ریلیز شوه په فیسبوک کې په سو پیجونو نه هغه اپلوډ شوه نو لینک لازمی دی لینک ته تاسو لاړ شئ دغه فسټ لوک تاسو انجوای کوي وی ګورئ او دغه نه پس ته نورو فلمونو ټریلرې او دغه شان فسټ لوک دغه بلانچ کیږي هغه به در سره انشاءالله شریکوم چې څنګه اپډیټس موږ ته راځي نو انشاءالله کوشش به کوم چې هغه به ستاسو سره شریکوم فسټ لوک پېښور زما دی چې شانزیب خان په ډایرکشن کې او دارباز خان په دغه بهترین په دغه فلم کې دغه یو داسې کریکټر دی چې په دې ټولو فلمونو کې څومره چې هغه له اوسه پورې کار کړی داسې کریکټر او په داسې یو انداز کې به هغه تاسو قطعاً د سره لیدلی نه وي ولې چې ډیر زیات لوک چینج د یختو سټایل بدل د لباس یعنې د کپړو سټایل بدل نور د فایټنګ د هر شیز انداز په دې فلم کې مختلف دی ډیر زیات بدل دی ډیر زیات چینج دی نو په دې وجه پېښور زما ری چې ډیر زیات ښه موضوع باندې دغه فلم جوړ شوی دی نور به پته لګي چې په سینما باندې دغه فلم خلق خوښوي خلک یې اپریشیټ کوي یا نه دغه فسټ لوک چې کوم ریلیز شوی دی کتونکي به وګوري کمنټس کې به راله خپله رایې راکړي چې آیا دغه فسټ لوک نه تاسو ته اندازه کیږي چې دغه فسټ ټیزر یعنې پرومو یو نیم منټ یو منټ دا پوره ټریلر نه دی خو صرف یو دغه ښودلی شوی دی خو جلکی او دغه نه به کتونکي اندازه لګوي چې آیا فلم څنګه دی کمنټس کې به راته جواب کتونکي راکوي چې دغه فسټ لوک چې کوم ټیزر ریلیز شوی دی دغه ستاسو خوښ شو او که خوښ نه شو نور به انشاءالله دغه شان اپډیټس بس به راسټارټ شي هغه به در سره وخت په وخت به شریکوم اوس ما دراکه اجازه تلوي الله پامان.